هغې کوسی کې پتاسې ویشلې چې د ورکوټي جانان شونډه شنه شوه مننه خار مې خوښ نه دی واړه پکې ورکیږي خار مې خوښ نه دی واړه پکې ورکیږي او کلیوال لکړانده پکې ورکیږي دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا صادق صاحب دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا چې مالداره شي خواږه پکې ورکیږي مننه دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا چې مالداره شي خواږه پکې ورکیږي تیمور صاحب دا خواږه دوستان د خدای مالداره نه کا چې مالداره شي خواږه پکې ورکیږي ګران سترګې د دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکیږي مننه مننه ګران سترګې د دویم افغانستان دی چا نه ځان او چا نه زړه پکې ورکیږي ډېره زیاته مننه کومه د ارشد جان شاهکار صاحب چې موږ له بلنه راکړه یو نړۍ مننه کومه سو شیرنه چې خپل سو شیرنه ته ډالې کومه چې مې د زړه او زبان شونډه شنه شوه چې مې د زړه او زبان شونډه شنه شوه زما د هر یو ارمان شونډه شنه شوه چې مې د زړه او زبان شونډه شنه شوه زما د هر یو ارمان شونډش نشوا مور مې ویل پلار ته خبرې کنا زمونږ د زلونو د خان شونډش نشوا مور مې ویل پلار ته خبرې کنا زمونږ د زلونو د خان شونډش نشوا هغې کوسی کې پتاسې ویشلې هغې کوسی کې پتاسې ویشلې چې د ورکوټي جانان شونډش نشوا مننه هغې کوسی کې پتاسې ویشلې چې د ورکوټي جانان شونډش نشو مور می جماعت پلار می اسکول ته لیږي زما د دین او ایمان شونډش نشو مور می جماعت پلار می اسکول ته لیږي زما د دین او ایمان شونډش نشو کرنی محبوب تابان ارمان یادوم کرنی محبوب تابان ارمان یادوم زمونږ د خپل کاروان شونډش نشو ایو غزل بل چې خپل غزل می دی شاید صاحب چې سترګو کې د نم خکاری سترګو کې د نم ښکاری زړه کې د سنم ښکاری او نه دی ګنهګار دم ماته خو غنم ښکاری مننه نه دی ګنهګار دم ماته خو غنم ښکاری دلته خو ظالم مظلوم دواړه دی یو چم ښکاری مننه دلته خو ظالم مظلوم دواړه دی یو چم ښکاری زخم پرې راټول شي لږ سترګو کې مرهم ښکاری زخم پر راټول شي لږ سترګو کې مرهم ښکاری وی به اتفاق منم دلته کې لږ کم ښکاری وی به اتفاق منم دلته کې لږ کم ښکاری صادق صاحب وی چې په دولت ککړ وی چې په دولت ککړ هسې محترم ښکاری مننه وی چې په دولت ککړ هسې محترم ښکاری او ګرځې ترې چاپیر کرنی مور ورته حرم ښکاری ډېره ډېره مننه د خپل والد صاحب د سو شعرونه په ترنم کې چې خړو کوسو او احساساتو شاعر کړی ما خړو کوسو او احساساتو شاعر کړی ما په خپل وطن کې د حالاتو شاعر کړی ما په خپل وطن کې دے حالاتو شاعر کڑے ماں ماتا پزان کے داس خاص خبرن خارے گے ماتا پزان کے داس خاص خبرن خارے گے گرانا خوزستا کراماتو شاعر کڑے ماں گرانا خوزستا کراماتو شاعر کڑے ماں خپل وطن کے دے حالاتو شاعر کڑے ماں خپل وطن کے دے حالاتو شاعر کڑے ماں ز چې ماشوم ام نو ز هیڅ په پتن پوهېدم ز چې ماشوم ام نو ز هیڅ په پتن پوهېدم
उस चेरा लवेशम मालूमा तो शायर कड़यमा मेहरबानी माने ना जचे माशुम ओम नो जहेज पपत न पुईदम जचे माशुम ओम नो जहेज पपत न पोहेदम उस चेरा लवेशम मालूमा तो शायर कड़यमा पोख पल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा पोख पल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा दाचे जतल दख पल वतन तर्जुमानी कौमा दाचे जतल दख पल वतन तर्जुमानी कौमा पखपल खौरा वारदा तो शायर कड़यमा पखपल खौरा वारदा तो शायर कड़यमा पखपल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा पखपल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा पदे खबर डेरो खानल नवाज चे वयल पदे खबर डेरो खानल नवाज चे वयल जो खुद मीने बार का तो शायर कड़यमा जो खुद मीने बार का तो शायर कड़यमा पोख पल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा पोख पल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा खड़ो कुसो एहसासा तो शायर कड़यमा पोख पल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा पोख पल वतन के दे हालातो शायर कड़यमा।